رجيم. وقالوا لن تمسنا النار. دار دي يوبل بينزم خباست چکارونا کئی دا جرمونو او دا اللہ دا نا فرمانو او بے دعوی کئی دا جنت وی من باورت نزو. وقالوا ایدا یهودیان لن تمسنا النار هیچری بندر رسیگی من تاور دا جہنم الا ایاما معدودا مگر یو سور از دشمار. کل بیویلی من با یو افتزو او کل بیویلی و یروی دا سلوی خرزی بلار شو کتلو چرتوی آقا سلوی خرزی بزمون مشرانو از خی عبادت کرده بس چطیرم لار شو دا سلوی خرزی بای باید ایاما معدود اشمار رزی بای نور منگو جنتیانی وی رستا به صورت مایده که راشی ردی دعوی چه نحنو ابناء الله و احباؤه من خود الله نازولی و دا اللہ تدیر گرانی منگا دا دیزه دعوی بے کوئی خط خط دعوی او سم بازی خلق خط خط دعوی زفلانه ما زفلانه منگ فلانی خلق سر تعلق ساتو زم فلانه نصب دیو منگ دایو منگ دایو پا دیو اکار نکی با دی دعو دی عمل و ایمان دا با دی بکاری قول و توایا اے زمان نبی دی یهودو تا چه تاسو دا دعوه کوئی کنه چه من باور تنزو جنت یعنی اتخذتم آیا تاسو اخستی دا نیولیم دا عند اللہ دا اللہ تعالی سر عهدن کم وعدا و لوز اللہ سرم لوز کرده سر بچی دکا اللہ دا سبی لوز کرده نو فلن یخلف اللہ نو خلاف خو نکی بی اللہ تعالی عهده دا خبال لوزنا بی خو ٹک دا بس وخائی که اللہ تاسو سر لوز کرده جب تاسو با اور تنزیو جنت یعنی بس چک دبی خو اللہ پا خلاف نکی دخ پا اللہ وزن خدا سن دا ام تقولون ام پا مانا دا بل بلکی وائی تاسو جوڑا وائی تاسو علاللہ پا اللہ باندی ماغ خبری لا تعلمون چی تاسو پی نپوئی گئی زان نلگی دلیل سر نشچو پا اللہ باندی دروغ ہوئی بلا اوز دا اللہ قانون بیانی دی قول لن تمسن النار دا غیر رد کئی اللہ اوز دلتا تردید دی بلا بلکی قانون دادے خبر دادا من کسبا چاچے وکڑلو سیئتن دبدی و عمل مجاہد رحم اللہ نے نقل دی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ مانا چا انہا شرک دادی سیئین مراد شرک دی چاچے وکڑل بدین شرک وکڑوا حاطت بھی اور آگیر کڑو دلر خطیئتو ددا خطائے ترمرگ پورینی مات علیہا سعید بن جبیر رحمه اللہ فرمائے علام ماوردی نقل کری وغیر راگیری کی دا اخپل گنائی نی پا دی شرک پاتی شی ترمرک پوری فاولائی کانو دا کسان اصحاب النار دا وروالا دی هم فیها خالدون دیو پاقی کمیشی امیشہ باورت زی اپا تاسو کی دیر مشرکان تیر شوی کفر و شرکم کڑے دے دا غیر اللہ عبادتونم کڑی اتلاوے لن تمسن النار ورطا بنظم عجیب دا اوز دا مومنان و حال والذین آمنوا و کسان چیمان روڑے دے وعملوا الصالحات و عملوا نیکلی پا سنت طریقہ باندے اولائی کا دا کسان اصحاب الجنہ دا جنت والا دے دا بلہ جنت تلی نگورا جنت با پسا ملائی گی پا دعوو نا ایمان عمل صالح هم فیہا خالدون دیو پاغی کمیشی و اذا خذنا میثاق بنی اسرائیل دیزے نوز دی شپگت عیمت پوری درین قسم بل خطاب دے دویتا دا اغا یہودیانو سر خبری دی جکم دا نزول قرآن پا وقت کی موجود خصوصا پا دی مدینہ کی نزدین زیو سیدل دوی گورا سلور اوامر و تعالی کردی دی اغی ندی اختیار کردی دا اغی خلاف کردی سلور کارون اللہ من کردی نو اغی ارتکاب کردی الٹا کار کردی چی اللہ تو مکوا کئی او چا اللہ تاوی وکا انکی دا مرزون والا اللہ تذکر کئی واسا و ایدہ خذناو پا وقی چا خستی و منگا میثاق بنی اسرائیل پخ وعداد بنی اسرائیلونا دا وعدتی پا جبد موسیٰ علیہ السلام خستی شئو او دا غرنگا مذکور فی التورات و پا تورات کی ذکر وا آغا وعد داوا لا تعبدونا تاسو ببندگی نکوی الا اللہ سوا دا اللہ ندبل چا یوخ با شرک نزان ساتے دی غیر اللہ عبادت بگورا نکوائے بلداد و بالوالدین احسانا او دا مور پلار سر با احسان کوائے گورا قرآن کی جتاس گوری کرن دلتا بے صورت اسرا کی برازی دا اللہ دا حق نا پس دا مور پلار حق ذکر کی دا اللہ حق دا دی چی واز دا غی عبادت وکا
او بيد الله نه بعد پتا په انسانانو کې ټولو نه زیات حق د چا دی؟ ستاسو مور پلار. ځکه د دوی پتا دونه ډېر احسانات دي چې دا پتا باندې هیچا بل نه دي کړی. د مور پلار سره احسان وذي القربى او د خپل خپلوانو سره، واليتامى او د یتیمانانو سره، والمساکین او د مسکینانو سره. دوی سره مې احسانونه کوي، بل د عامو خلکو سره ښه اخلاق. وقولوا للناس يوائي خلق تا حسنا، خيست خبري خلق سر چه خبري كوا يخكولي خبري وك حسنا نمراد داد چه شرعي وينا كوا چاسا چه خيست خبره كي يو خيست خبره ودعوت دعوتو كده دين دا تولنا خيست خبره دا. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، قرآن كي الله فرمائي سوك چه دعوت إلى الله كي دا الله دا دين خبري كي ودا الله بندگي تا سوك راقواري دا دن ايچا خيست خبري نشت، تولنا خيست خبري دا دي. بل خيسته خبري دادي چې چا سره خبري کې په اخلاق وکا، لکه دا آداب برست قران کې راځي، سورې لقمان وغيرها کې چې لقمان سیم خپل زوی ته نصيحت کو چې بچي چا سره خبري کې د اوخ کې مکه غوا، لکه دا بای سره چا سره خبري کوي کنه سي وای سره دا مختل دسي واړې سي په تکبر کې لګي سي په نشه کې لګي اي، هلکه انسان د سره خبري کې لګو ته متوجي شه خبري ته وق کې. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لو چې څوک راغ او خبرې به سره کولی، نو د الله نبی صلی اللہ علیہ وسلم وو ته مخ مبارک مکمل راواړ. اگر که یو ډیر غریب انسان وو، اگر که یو ډیر بوډا یو ضعیف زنانه به ولی نه وو، خو د الله نبی وو ته مکمل دسی مخ مبارک راواړ چې وایې څه خبره ده ما ته ووایا. اخلاق خلکو سره خیسته خبرې وکړي، خیسته اخلاق. بل واقیموا الصلاة او پابندی کوئ د مانځه، واتو زکات او ورکوئ زکات. دا وعدیت الله واخست. ثم تولیتم بیا تاسو مخ وګرځو د دینا، الا قلیلا منکم مگر لک کسانو ستاسونا چې دا وعدی پوره کړلې، وانتم معرضون او تاسو همیشه مخ ګرځوونکي. واذا اخذنا نور دو میثاق، دا ذکر کی الله وتعالی د یو بل ویني بنه تو یو یو بل بل کورونه نشړی، ځکه تاسو خو یو دین ولای کنه، او بیا به يهودیانو په یو بل حمله کولې. لکه موږ مسلمانانو ته الله او رسول سوی تاسو ورونه یې، نو ټیک ده په یو مسله کې به زما ستا اختلاف وي، خو ورورولي خو نه ختمیږي کنه، ورورولي خو شته کنه. ستا په یو مسله کې یو رایه ده، زما بله رایه دي، ته د مسلې اختلاف ودي، ته خو دښمني نه وای چې مسلمان را لګیږي بل مسلمان قتلی، بل مسلمان وژني، د بل مسلمان بې عزتي کوي، دا خو به نه کوي. هغه د تحقیق خبره ده، زما ستا په یو مسله کې اختلاف راغی، اختلاف الرای د سلف مو کینا دلائل به وګورو، که ستا خبره حق وه زه به ستا خبرې ته رجوع وکړم، او که زما خبره حق وه نو ته د خپلې خبرې نه تیر شه رجوع وکړه. دا خو څه دښمني خو نه ده. نو د دنیا د مفاداتو دپاره یهود راولګېدل، که نن چې مسلمانان د دنیا د مفاداتو دپاره د یو بل وینې تویي، هغوی به هم په یو بل حملې کولې، والله دا کار حرام کړی. دغه بیله وزي ولو ذکر کوي. واذا اخذنا په هغه وخت کې چې اخستې وه موږ میثاقکم، پخه وعده ستاسونه. دا په تورات کې ته الله خسته و، لا تسبیکونا تاسو بنو تو یوې دماغکم خپلې وینې، دا نفی په معنا د نهی ده، یعنی تاسو متو یوې وینې. ولا تخرجونا انفسکم، ګوره دماغکم یې خپلې وینې متو یوې، وای ستاسو وینې متو یوې، دا دلیل دی په دې چې د بل مسلمان وینې دې تویا کړه، داسې لکه خپله چې دې تویا کړه کړه، ځکه تاله به الله اوس عذاب درکوي. دغه رنګه تانه به قصاص اخیستی کیږي اسلامي حکومت کې، نو بس ځان دې مو بیللو، دا دسې لکه خپلې وینې چې دې تویا کړه، متو یو خپلې وینې. ولا تخرجونا انفسکم، او مو باسئ خپل هم جنس او خپل ملګري. انفس نه مراد دي هم جنس، من دیارکم د خپلو کورونو نه، چې په علاقو په کورونو ول حملې کوئ وباسئ دغه ځای نه، دا مه کوه. ثم اقررتم، بیا تاسو اقرار وکړو د دې وعدې، وانتم تشهدون، او تاسو پوهېدلی دا خو وعده وکړله، ټیک شو. اوس د دوی وعده ما تول ذکر کوي. ثم انتم، بیا تاسو هؤلاء، اے دغه خلکو، مړ خو دغه خلک یې نو، تقات تقتلون انفسکم، تاسو وژنئ یو بل، انفس هم جنس وژنئ خپلو کې یو بل. په مدینه کې دوه ډلې اوسېدې، یو بنو قریظه بل بنو نذیر، دا د یهودو غټه ډلې وې دواړه. بنو قریظه چې دا د اوس قبیلې مرګري شوی، او بنو نذیر چې نو دا د خزرج مرګري، نو د اوس او خزرج به جنګونه راتله، نو یو ډله د یهودیانو به د یو سره ودرېده، د اوس سره دا بل به د خزرج سره ودرېده، نو چې په یو بل باندې به اوس او خزرج حمله کوو، نو یهودیان به هم دواړو طرف نه هغوی به هم په یو بل حمله وکړله. او حالانکه دای په کتاب کې خو حرامه وه چې په خپلو یهودو به حملې نه کوئ، نو خپل یهودیان به هم پکې قتل، کورونه به هم ویست. خچ بیا به کم یهودیان
په هغه بلې ډلې نه په قید کې راغ نو بیا به دلته چاندي شروع کړه. څه چاندي کوئ؟ یاره موږ ته الله په تورات کې ویلي چې ستاسو کوم د یهودي ستاسو د دین والا گیر شي که نه، نو تاسو به پیسې را جمع کوئ فدیه، او د هغه د ازادۍ دپاره یې ورکئ قوم له چا گیر کړی دی چې خلاصېږي. نو دلته ورته الله وایي عجیبه خبره ده، د تورات دا خبره خو مني چې پیسې را جمع کوي فدیه ورکوي چې دا خپل ملګری را خلاص کړي، دا بل یې نه مني چې په کور دې ولا حمله وکړله، کور نه دې وښکلو، قتل دې کړو، دا ولا نه مني. نو بعضې څه د کتاب منئ او بعضې نه منئ. افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ تاسو کوئ نیم دین منئ او نیم دین نه منئ، داسې مه کوئ. او دې کې موږ ته هم ګوره زجر دی، ځکه به عمر فاروق رضی الله عنه فرمایل وایي دا آیتونه چې لوستلی کېږي تاسو دا ونه وایئ چې دا خبرې خو بس د یهودو سره کېږي، هغه وایي تیر شوي دا خبرې، اوس وایي د دې نه مراد موږ او تاسو یو. موږ ته الله وایي چې ګوره ته د قرآن څه دا کار ونه کړې چې نیم قرآن منی نعوذ بالله او نیم نه منی، د خپلې خوښې خبرې ترې اخلي او دا نورو ته دې ملا ماتئ، داسې مه کوه. چې په بعضې څه باندې ایمان راوړې او بعضې څه نه انکار کوي، داسې مه کوه. دا د یهودو مرض و. ثم انتم بیا تاسو هؤلاء دغه خلکو تقتلون انفسکم تاسو وژنئ یو بل وتخرجون فریقا وباسئ تاسو یوه ډله منکم ستاسونه من دیارهم د کورونو د هغوی نه چې حملې پې کوئ تظاهرون علیهم بیا مدد کوئ د یو بل سره د هغوی په مقابل کې بالاثم په ګناه والعدوان او په ظلم سره. بل دا د وئن یأتوکم او که چېرته راوستی شي تاسو ته کراشي تاسو ته دا خپل دین والا یهودیان اسارا قیدیان قید کې راشي تفادوهم نو به تاسو جرمانه ورکوئ د هغوی د خلاصولو دپاره فدیې ورکوئ. بې فدیې ورکوئ چېرته زموږ دین کې راغلي چې د خپل یهودي خلاصولو دپاره فدیه ورکوئ شابه. وهو محرم او حال دا دی چې حرام کړی شوي علیکم په تاسو باندې اخراجهم وخکل دا هغوی په تاسو باندې خو د هغوی وخکل حرام و چې د کور نه مو باسه حمله پې مه کوه. نافتؤمنون یا پس تاسو ایمان راوړئ ببعض الکتاب په بعض حصه د کتاب باندې وتکفرون ببعض او کفر کوئ په بعض حصه د کتاب باندې فما جزاء نو نشته دی بدلا من دغه چا یفعل ذلک چې کوي دا کارونه منکم ستاسونه الا خزی مگر شرمندگی ده فی الحیات دنیا په ژوند دنیاوي کې. الله به هم دنیا کې مو شرمه او وشرمېده به یهودیان کنه. په خیبر کې په نبی علیه السلام حمله وکړله او دغه رنګه بنو نذیر باندې حمله وکړله جلاوطن یې کړه سورت حشر کې جاغوی قصه راځي. او بیا لاړه بنو قریزه خیبر ته لاړه بیا خیبر نه عمر فاروق رضی الله عنه مشړه شام ته لاړه زراعات و غیر مقامات ته تتر بتر شو دا ول الله سزاګانې ورکړ. الله وی دنیا کې به الله تاسو له شرمندگی درکې ويوم القيامة قيامة بورز باني يردونا ديب وغرز وليشي لا أشد العذاب سخ عذاب طرفت وما الله ندي الله بغافل بخبر عما تعملون دا عملون نجكم تاسو كوي أولئك الذين دوز دي مخكني خطاب أغا تتمد اختتام أولئك الذين دغ صفة ولا أغا خلق دي اشتروا الحياة الدنيا چه غرقره دي جون دنیاوی اخست دي جون دنیاوی نمانا غرقره بالآخرة پا مقابل دا آخرت کے پا بدل دا آخرت کی بس دنیا غرقره دا دنیا کی بس ننو دی فلا يخففون نبش اس پا کیدل عنهم العذاب ودو دینا عذاب مقرر ولا هم ينصرون ونبد دی سر مدد کے دیشی ولقد آتینا دی دو ایتون کس بالخطاب دے سلورم دے اهل کتاب سر چې دوی کې الله رب العالمین ډیر پیغمبران را لېږلي خو دې اهل کتاب هغه پیغمبران د چای تکذیب کوو څوک یې ووژل خبره به ولا نه منله. ولقد اعطینا یقینا ورکړو موږ موسی الکتاب موسی علیه السلام ته کتاب وقفینا او پرله پسې را لېږلي موږ من بعده رسل موسی علیه السلام نه بالرسل ګڼ پیغمبران ډیر پیغمبران راغل اخره کې پکې عیسی علیه السلام راغله بنی اسرائیل کې اوس داغه تذکرہ کوي وآتینا ورکړو موږ عیسی ابن مریم عیسی علیہ السلام زوی د مریم ته البینات اخکار احکام او دلائل وأیدناه دی موږ کلکړو بروح القدس پر روح پاک باندې چې جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام هغه وسګر زید افکلما جاءکم
آیا نو پس کلا چرا بوڑو تاسو تا رسولون یو رسول بماغ حکم دا اللہ لا تهوا انفسکم چنبخ و خولو استاسو نفسونو رسول برا تراغی و دس یو حکم بیراولو چستاسو دا نفس خلاب بود خواهش نیس تکبر تم تاسو بلو یو اکڑا داغ حکمنا چیر دا خبری منشو منلے ففریقا نو یو ڈل پیغمبرانو کذبتم تاسو دروغ جن اکڑلا وفریقا نو بل ڈل تقتلون تاسو قتل ولا پچا بے چی دا قتل واس نرس لیا غطب المنہ زان نلے گئے دروغ ہے اچھ پچا بے واس ورس ہے کہ وہ جل پیغمبرانی شیدان کرلی اگ بدبخت قوم دے دا یہود وقالو دا یہود یو تکبر و ذکر کئے چی دوی تا تکل دین بیانے کا ندیو منگوی پارس خب ہوئے یو خواہ منگ تا خبر مکہ وا منگو خوی دا علم لوخی یو وقالو آئی دا یہودیان قلوب نازم مزلو دان چی دی غلف دا ڈک دی دا علم نام غلف یو مانا دا اوعیت للعلم زمنگا دا زلونا دا دا علم لوخی دی لکہ دا مانا علامہ ماوردین قل کردی دا دا ضحاک رحمه اللہ و دا بازی نور علماؤنا دوی مانا چی دا مجاہد رحمه اللہ و قطاد رحمه اللہ ننقل اگر دا دا غلف مانا دا فی قلوبنا غلف منا فی اغطیت و اکنت لا تفقہ زمان زلون پا پردو کی دی ستا پا خبرو مونگ دیر نپوئیو زمان زلون پا پردو کی دی مانا دا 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 تچ کمی خبری کیو کمی فلسفی راتو پا دی ستا پا خبرو نپوئیو دا ستا کبور کو دا نبی علیہ السلام و سادا صفا خبری وی یو ماشوب بچ با مجلس کی ناس تو زنانا با ناس تا و باندی نبا یو باندی چی را غیبا می پی کوئی دا خدا دا دی یهود و دیر تکبرو چی دی بویل یار زمانگا زلون پا پردو کی دی ستا پا دی خبرو نپوئیو تا تکبرو دا بی اللہ فرمائی بل لعنہم اللہ بلکہ لعنت کرے پدی باندے اللہ تعالیٰ بی کفرین پا سبب دا کفر دا دوی فقلی لما یؤمنون نو دیر لگ ایمان روڑی دوی دا دی دو معنی دی یو معنی قطاد رحمہ اللہ کردی دا اغدا دا چی فقلی لما یؤمنون معنی دا فقلیل منہم من یؤمن پا دوی کے لگ خلق دی چی ایمان روڑی پا یہودین کے دیر لگ کسان ایمان روڑی اکثر چکم دے غزدین و عنادین دو مانا دا دا فقلیل ما یؤمنون مانا فلا یؤمنون الا بقلیل ما فی ایدیهم قطاد رحمه اللہ دا مانا من قل دوی سر چکم دین دے پا آگئی کہ لگی خبری منی دیری نمانی لگو خبر منی ایمان روڑی اور دیرو نا انکار کر کمی لگی آج کمی دوی دو خواہش مطابق دیا منی منوری نمانی ولما جاؤم کتابا بل خطاب دے دوی تا دی کن میت پورے دا پینزم ولما جاء او موکل چراغ دوی تا کتاب یو عظیم کتاب چ قران دے من عند اللہ دا اللہ را طرف نا مصدق دا قران تصدیق کون کے دے لما دا کتاب نو معهم چ دوی سر دی وکانو من قبل او دا یہودیان دا دین مخ کے یستفتحون علی الذین کفروا خبر بے ور کولو دا آخری نبی درات لو کافرانو تا یو معنا دا یستفتحون خبر به ورکو د اخیری نبی دراتلو علی الذین کفروا دی کافرانو عربو تا څنګه به ویلی یهود به ویلی دی عربو تا چکل به سره خبر راغه و یو اخیری پیغمبر را روان دی زمون کتاب کې دغه پیشنگوی موجود ده او چکل هغه محمد رسول الله راغه مونږ به ایمان راوړو الله وی چراغه وسینه منی دی خو په خپل وسه پورې ویل زمون کتاب کې دغه نخې دی او چکل هغه نبی راغه فلما جاءهم ما عرفوا اگر پیغمبر راغی چی دوی پیجنی نو کفرو بھی انکار تکے زکر انہ خیولہ ٹولے ہو کہتے او دی پا تورات کم لستلے دوی اما مانا دا دا یستفتحونا طلب دا فتح کو دوی علی اللذین کفرو پا کافرانو مانے سمانا چی کل بوسا دا عرب و کافرانو جنگ شو دی یہودو سرا دی با سویلے یا اللہ اگر پا تورات کی چیتا ویلی چی خیری پیغمبر برازی او جیہادو نبکی زرزر راولے گا چی منگ پی ایمان راولو او بیا هغه پیغمبر برا ولګي جهادونه بو کې دي مشرکانو سره موږ به مسمرګری شو چې دي مشرکانو د ظلمونو نه خلاص شو نه الله تعالی خو سپور وګدي وګدي دعاګانی کولې کنه چې الله را ولا هغه پیغمبر چې موږ په ایمان راوړو نه چراغ نو سی ولینه منه زدو عناد کوي دي يهودو کې ډېر زدو عناد او ټول يهوديانو ته پته و ده مديني چې دا هغه اخیری پیغمبر دی چې زمون کتاب کې داغه نه ذکر دي خو زدو عناد رانی ولې مشوري لیډرشپ او دغه رنګه دا خپل چې کما عوام باندې د دوی غی اجاره داری قائم او روح قائم او پیری مرید له نو نو دای نه پرې خو ده نلا فرمای
دوی با طلب د فتح کو علی الذین کفروا کافرانو باندې فلما جاءهم کل چراغ دوی ته ماغ پیغمبر عرفو چې دوی پیجند کفروا به نو دوی انکار خدا غنا کفر پیو فلعنت الله علی الکافرین نو لعنت د الله دې په کافرانو باندې بئس ما اشتروا به انفسهم وصلی الله فرمای دوی د خپل ځانونه په کفر خرڅ کړی زد و عناد پکې دې بے سما بد دے غسیز اشترو بھی چلی خرسکلی پا غیبانی انفسهم خپل زانونا کفر سر ازان گانا کرے این یک فرو غدا چلی کفر کئی بیما پا غی کتاب انزل اللہ چلی نازل کرے دے دی کتاب نا ولی کفر کئی بغیان دا وجہ دا زدنا زد و سر کئی او بل دا اللہ دا نبی سر حسد کی چی بدبانی اللہ دا فضل ولی وکڑا رو چی دای پیغمبر کرو این یو نزل اللہ پدی خبر بانی چی نازل ای اللہ تعالی من فضلی دخبل فضلنا علی من یشا پاگا چاوانی چی اللہ غواری من عبادی دخبل بندگانونا نا اللہ پا خبل بندگانو کی پیو بندبانی فضلو کی ندیل پی حسد ورزی فباؤون و اختشول دی بی غضب پا غضب باندی علی غضب دا پاسد غضب دا دین مراد گورا دو غضبونا ندی دا دین مراد پر لپسی غضبونا دی لگ پارام آیاتا فباؤوا بغضب على غضب معنا دا د پدی بانی غضبونه پر لپسی روان شو ډیر غضبونه پیراغه وللکافرین او د پاره د کافرانو عذاب مهین عذاب دې رسوا کوونکې شرمونکې و اذا قیل لهم او کله چې ویل شي دوی ته امینو ایمان راوړی بما پاک کتاب باندې انزل الله چې الله نازل کړی دی قالو نو دا یهودیان وای نؤمنو مونږ صرف ایمان راوړو بما پاک کتاب انزل علینا چې نازل کړی شوی په مونږ باندې سمانه صرف مونږ خپل کتاب منو تورات بل نه منو الله فرمای عجیبه ده ويكفرون دوی کفر کوي بما وراءه پاک کتاب باندې چې سوا د دې کتاب نه دی دا تورات نه سیوا نور کتابونه نه مون او حال دا دی او هو الحق او هو او حال دا دی دا قران چې الحق دا خو حق دی مصدقا تصدیق کون کې دی لما دا کتاب معهم چې دوی سره دی چې تورات دی خا اوس یو الزامی جواب کله کله یو سړی ته الزامی جواب ورکې کن الزامی جواب دی ته وای چې تا ته وای دا خبره ز فلانی کتاب منه مرته فلانی کتاب منی راځه کې نه اوس پتا باندې زه سوال کوم دا ته څنګه مانی نزل ته الله وتعالى فرمایي خا تاسو وایي چې موږ صرف خپل کتاب منو تورات بل نه منو نو فلما تقتلون انبیاء الله دا پیغمبران ولې وژنئ تاسو ته په تورات کې ویل چې پیغمبران وژنئ که تاسو ته په تورات کې ویل چې پیغمبران تابعداري کوئ معلومه شو چې هسي دروغجنې دا تورات هم نه مانی فلما قل وته وایي اے زما نبی فلما تقتلون نو ولې قتل کوئ تاسو انبیاء الله پیغمبران د الله تعالی تاسو به پیغمبران ولي وجلي من قبل مخکره دینا ان کنتم مؤمنین کچرته تاسو ایمان لرون کی په تورات باندې خو معلومه شو چې تاسو په تورات باندې ایمان نشته ولقد جاءکم او یقینا راغله او تاسو ته موسی علیہ السلام بالبینات دې نش پغم خطاب دې دې چین میت پوره موسی علیہ السلام تاسو ته راغله او بالبینات په ښکارا او دلائل او احکام ثم اتخذتم العجل بیانی ولی تاسو سخیل رب اولوهیت باندې من بعده ورسول رتللو د موسی علیہ السلام نا چکل لاړو تورات کتاب پس تاسو مشرانو چې غل سخی عبادت کړه وانتم ظالمون او تاسو ظلم کوون کی وای و اذا خذنا او په او کی چې واخستل مونږه میثاقکم په خو وعد استاسونا ورفعنا پورته کړه مونږه فوقکم الطور استاسو د پاسه غرد تور او بیا موږ درته ویلو خذو ونی سیما هغه کتابات ایناکم چې مونږ درکړې تاسو ته بقوتن په کوشش واسمعوا او قبول کړئ د دې احکام سمع د قبولیت مراد واسمعوا وقت کتاب تکې دی یعنی وای ورای معنی بالقبولیه وای ورای په دې طریقه چې قبل وای وي احکام اس یو ریدل بنی چې زمونږ وخت کې لکه دا محفل قرات کې کنه قاری شه په خيستا د شد دغه مری برکه ګیرا کوي دا نو سبحان الله الک نو دې په معنا پوي ته شو ریدل کې ټیک دا ریدل وکا خو دې قران باندې عمل هم په کار دی کنه قبول هم کدا خبرې کنه دا کې به ته ویلې کې دا قبول هم کنه نو يهود وبتش د تورات تلاوتونو ختمونه کول خو قبل اول بینا نو الله تعالی فرمایي واسمعوا وای ورای خو په طریقه د قبولیت نو قالو دی يهوديان ویلې سمعنا مونږ واورید وعصينا او نشو منله الله اکبر
عسینا عسینا من مونږ ایسیان کو نافرمانی کو مړو یې بزرگان خو نیو دا وی سخت خبرې دي دا نشو منله زمونږ امت کې خلک دا خبرې کوي کنه کوي زمونږ دې دور کې مړو یې صحابه خو نیو ورچ پاره خبره به عمل کو تبانی مړې ژوندې دغه رنگ غم خادی مختلف امور راځي ته وته لکه دا سنت طریقه دا د نبی رسول الله طریقه مړو بس وی کما سنت طریقه به پوره کو بس الله دې را باندې ورحم وکړي دا چلونه وی يهودینم کول چې د دین نه په یو طرف په بل طرف تختې دا بس الله دې را باندې رحم وکړي او من لینش الله فرمایي او اشربو او ګټ کړي شوی دې فی قلوبهم العجلا د دې پزړونو کې هغه محبت د سخی به کفر هم په سبب د کفر د دوی قل تو توایا بئسما بد غسیز یامرکم به چې امر کوي تاسو ته پاغي باندې ایمانو کې ایمان تاسو ان کنتم مؤمنین کچرت تاسو مؤمنانې په خپل کتاب باندې څنګه په خپل کتاب ایمان راوړی تاسو ګډیر بد کارونه کوئ دا څنګه ایمان دې چې په بد کارونه ته امر کوي قل ان کانت د دې یو بل دعوا وا چ جنت زمنګ د پاره خاص ده کنور سوګزی کنه خو مونږ خو به زمخ کې ویل لن تمسن نار مونږ ورته نزو وسوی دا جنت زمنګ د پاره خاص ده نو پدی باندې رات او دلته دی يهوديانو سره مباهله ده په سورته بقره کې يهوديانو سره مباهله ده او په سورته ال عمران کې به د نصارو سره مباهله راځي ان شاء الله قل وتو اي زمان نبي ان كانت لكم الدار الاخره كچرتوي ستاسو د پاره کو روستنه چې جنت ده عند الله پنيز د الله خالصتا خالص من دون الناس سوا د نور خلقنا فتمنوا الموت نور راشي فتمنوا الموت نو غواړي مرګ په دروغ جن باندې تمني د مرګ وکي اني راځي چې دعا وکو مباهله وکو چې تاسو وای چې جنت زمونږ ده او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو له جنت چې زما سوک تابعداري کې داغه پاره ده خنو تم داوا کې زم راضی چې سوک دروغجن دی په مونږ کې الله دې په مرګ راولي او الله دې مړ کې او الله دې هلاک کې راضی چې دا دعوت یې څنګه يهود لور ویل نه نه یرا يهود یو بل ته ویل کدا مباله مکر مونږ بتول تبا شو دا پیغمبر دی دا خو سیم عزت کې راغلی ان کنتم صادقین کچرته تاسو رښتونی دی مباهله لدیرانه غن الله فرمای څنګه برش کاغذونه خراب دي ولن يتمنوه دی چر نه غواړي دا مرګ د دې تمنې نشکول ابدا اسکلا ولی بما قدمت ایدیهم په سبب دا عملونو چې مخکې لګلی لا سنو د دوی عملونه صحیح نه دي دې تم پتر چې کاغذات هم خراب دي والله الله جل عليم بالظالمين پوی دے ظالمانو باندې وسلوی مرګ ولین غوړی دی بلیت کوي دوی احرص الناس علی حیات د ژوند دنیا سے سخت مینا ده څنګه مرګ غوړی مرګ نو دوی ډیر نفرت ده او د دنیا سے سخت محبت ده دی وجه نه دوی بو یو بل تویل چې کله به یو بل ته دعا کوله لکه دی کې اوس راځي یود احدهم لو يعمر الف سنه دی به یو بل تویل عش الف سنه الک زر کاله ژوند دی اوسه اوسم دا بازی بډایګان چاته دعا کوي زر کاله نشي بچي وای زر کاله نشي دا به دی یو بل ته دعا کوله الله دې خو یو بل ته دعا کوي مو زر کاله شوی دی چرته مرګ وړي دی قسم دا جون پټه کا خسته دی ولتجدنهم خامخاتب مندک دی لرا دی يهود لرا احرص الناس دیر حرسناک پټول خلق کی علی حیات په جون دنیاوی باندې ومن الذين اشركوا دا کسانو نه چې مشرکان دي يهود او مشرکان د دې دنیا سړي رمینه ده بل دا یو د احدهم غالي یو تن په دوی کې لو يعمروا چې عمر دی ول ور کړی شي الف سنه زر کالا دی خو چې موږ دې زر کالا عمر را کړی شي الله فرمایي زب الفرس تا دا عمر زر کالا مشه نو ته زما د عذاب نه بچې زه وما هو ان ديد عمر ور كيدل ديلا بمزحزحه بچكون كيدل ر من العذاب ذا عذاب دلانا ان يعمر كدا عمر ولو ورم كليشي والله الله شدي بصير بما يعملون لدن كده با عملون چدوي كاين